اذا وقعت الواقع سوره واقعا الله پاک د سوره طه نفس نازل کړل 46 نمبر مرتبه سابقا بیان النعم والنقم وفيها اذا قران بیان د نعمتونو د نعمتونو عذابونو پدې کوم الله پاک دا غي بیان کړي اذا وقعت الواقعۃ کلچ واقع شی الواقعۃ واقع کی دن کی اورز لیس لوقعتها لیس نشتری لوقعتها واقع کی دلو د قیامت کی کاذبۃ نفس کاذبۃ دروغ ویون کی لیس لوقعتها تمانو لکه عند وقوعها نشتری په وخت د وقوع د دې کی کاذبۃ نفس کاذبۃ یا نفس دروغ ویون کی یو معنا او نفس کاذبۃ تکذب بوقوعها چې تکذیب کی په وقوع د قیامت باندې سبب به د سنوي چې د قیامت په وقوع باندې غا تکذیب او انکار کی خافضۃ الرافعۃ خکتکون کی دی ذلیل کون کی دی د قیامت للکفار د پار د کافرانو رافعۃ للمؤمنین او چتون کی دی مؤمنان لرا دا ډیر مبارک صورت دی رسول الله مبارک د دې متعلق فرمای من قرأ سورۃ الواقعۃ کل لیلۃ هر شپه چې زو حضور واقعا لولی لم تصبه فاقۃ تتب فاقا نرارسی اذا رجت الارض رجا کله چې اوجړه قبول شي حرکت بشدت حرکت ورکړل شي په شدت سره رجن اوجړه قبول شي حرکت ورکول شي رجن په جړه قبول سره ابست الجبال بسا او رزری زکړل شي الجبال غرنا پسن پر زکی دور سره فکانت هبا ام منبسا شی بغرنا هبا ان گر منبسا الوزول شی وکنتم ازواجا ثلاثا او اے انسانانو تاسو به په قیامت په قیامت کې ازواجا اقسام ثلاثه تندرې فاصحاب الميمنه ما اصحاب الميمنه دا نمبر 2 الله نمبر 1 ذکر کړه نمبر 1 کوم یو دی والسابقون السابقون دا نمبر 2 الله نمبر 1 ولې ذکر کړه دا د دې لپاره چې نا امیدی راغی ا نمبر 1 الله نمبر 2 کړه للعجز تعاجزی پکې راشي فاصحاب الميمنه خاوندان د خلاص ما اصحاب الميمنه سدلوي شان والدي خاوندان د خلاص د خلاص څه مطلب دی لدا میمنه یا د يمين نه دی یا د يمن نه دی یا د يمين نه دی یا د يمن نه چې چاته به عمل نامې الله پاک په خلاص باندې ورکي مراد یې نه دغه دی یا د يمن نه دی يمن په معنا د برکت سره راځي خاوندان د برکت نو خاوندان د خلاص چې الله پاک په خلاص کې عمل نامې ورکي واصحاب المشمه ما اصحاب المشمه خاوندان د کسلاس ما اصحاب المشمه سناکار دي خاوندان د کسلاس مراد د کسلاس نه دقه دی ها دا د شمال ندی چې الله پاک به عمل نامې په کسلاس ورکي یا د شوم ندی شوم په معنا ده ما منحوس کېدو سره دی والسابقون السابقون مخکې کېدونکي الى طاعت الله والرسول طاعت دا اللہ پاک تو طاعت رسول اللہ مبارک تا السابقون الى الجنت دا مخی قیدون کی دی جنت تا اولائک المقربون دقا خلق چی دی المقربون نزدیک لشوی دی الى اللہ اللہ پاک تا مظہری وی فی جنت النعیم دی بوی پا باغونو دا نعمتون کی دا سابقون یا دی خواب سلطن من الاولین پا دی کی دو خبری دی سنتن دا یلوی جماعت تی من الاولین دا اولینونا ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکلی دی من هذه الامت صحابہ یادی جماعهم سنتن من الاولین دا سابقین دی دا یلوی جماعت تی من الاولین دا اولین من هذه الامت دا دی امت او اولین دا دی امت تغصوب تی لکا صحابہ دا سابقون سابقون صحابہ دی او په صحابه کې
پدی امت کے دا لوی جماعت دا اولینو نا وقلیلن اور دیر لگ بوی من الاخرین درستنون من هذه الامت دا دی امت فکرم دیو کنا دا صحابون رس تا تر قیامت پور جدی نا دا پدی کی بسابقین دیر لگ بوی ہاں قلیلن لگ بوی دا تشریح امام ابن کثیر رحمت اللہ علیہ را نقل کرے نورم فسیرین دا سے لگولے هم سلتم من الاولین دا سابقون السابقون دا جماعت کثیرہ دے سلتن جماعت کثیرت دا دیر لوی جماعت من الاولین من الامم المازیہ دا لنبنو امتننا وقلیل من الاخرین او دا سابقون السابقون لگ دی دیر لگ دی من الاخرین من هذه الامت ددی امتنا ددی امتنا دا دیر لگ دی فکر امرا گئے کنا ددی امتنا یا لگ دی ولی لگ دی لکیا نمونگا لگیو کنا فنسبت سر نور امتنو تا نور امتنو تا دیر انبیاء را گلی ددی امتنا علاوہ نور چی سمر امتنو تیر شوی دی انبیاء دیرو نتابدارم دیرو نمونگا لگیو پا نسبت سر نور و طول امتونو تایا علا سرور موضوعنا پا دیدوان وضاحتونو باندی بیشوی وقلیل من الاخرین کی پلنبنی کی دس وضاحتو کے سلط من الاولین داب جماعت کسیروی من الاولین من هذه الامت ددی امت صحابہ یادی وقلیل اور دیر لبوی من الاخرین درستنونا درستنو سرور لکے غیر القرون السلاسہ غیر دو قرون السلاسہونا صحابہ تابعین تب تابعین ددین رست چکم رازین آئے کہ بسابقون السابقون دیر لگ بوی علا سرر مودونا دی بوی پا کرسو باندے مودونتن دی بوی پا کرسو باندے پتا موزونتن چی پیلی لی شوی دی در سرو پتارونو مودونتن دا مانا عبداللہ ابن عباس کڑے دا امام قرطبی را نقل کڑے دا منسوجتن بے ذہب پیلی لی شوی اودلی شوی دسرو پتارون متکئین علیہا متقابلین تکی لگوون کی بوی پدق سرور باندی پدق تختونو باندی متقابلین یو بل تب مخامق بی پدے کم بار بار تو جہاد کری چو متقابلین اللہ والی ذکر کر یتوف علیہم ملدان مخلدون گرزی را گردی با پدوی باندی ملدان علکان مخلدون تمانو لکے چو ہمیشہ با علکان لا يحرمون ولا يموتون نبا بوڑاگان کی گئے نبا مڑکی دی بگرزی و دی جنتیانو باندے بے اقوابین پا گلا سنو سر و اباریق و پجگونو سر اباریق دا دا برق نا دے برق پڑقیدو تا وی دا با پڑقی گی دا جگونا و دی بگرزی و کاسن پا جامونو ڈک باندے ممعین دا جاری شراب ہونا ڈک بوی دا جاری شراب ہونا ممعین کعس چاہتے ہوئی لکھے گی علامہ آلو سیرو حلمانی کے لئے کلی دی لا تسمہ کعسن الا اذا کانت مملوعتا کعس ورطا علوی لکھے گی جامتا چکل ڈک بی ڈک جامتا کعس ہوئی لکھے گی لا یصدعون عنہ ولا ینزفون نبا سرد دل ذی پدی باندی عنہ دا قشراب دا وجنا ولا ینزفون ولا یسکرون نبا دی بی ہو شکی وفاکہتن او دی بوی پا ہا او گرزی با دا علکان وفاکہتن پا میو سر مما یتخیرون آغا میو سر یتخیرون چی دی خوخی ولحم تویر مما یشتہون او پا غخو دا مارغان سر مما دا اغا غخو نا یشتہون چی دوی بے غاڑی یعنی دو دی بہت اڑکی گی وحورن عین او حوری بوی عین دا غٹ استر گوالا عین دا جمع دا عینات کا امثال اللؤلؤ المکنون چیوی با پشان دا ملغلورو المکنون پٹو ساتلو شو جزاءن یو جزون جزاءن بدلور کولی کی گی دوی تب بدلور کی دو سرا پس سبب دا اغا عمالو چی دوی کول مطلب اور کی دی شدویتا لا اسمعون فیها لغوا ولا تسیما دی بنوری پدی جنت کے لغوان بے پیدے خبرے
ولا تقسيما او نه د ګنا خبري الا قيلا سلاما سلاما الا قيلا الا قيل په معنا د قول سره الا قولا مگر اوري به وینا سلاما سلاما چې سلام نه سلام نه صابوني سي وي اي قول بعضهم لبعض اوري به وینا چې دا وینا د بعضو دا بعضو تا اغسری سلامن سلامن بس یو سلام ہوئی و اصحاب الیمین ما اصحاب الیمین و خواندان دخلاص ما اصحاب الیمین سحال بوی الیمین دخلاص والو پیسی در محدود بی بوی پبیرو کی محدود بی غنو محدود بی غنو مقطوع مقطوع شوکو ہو کٹ بوی داوی غنی شوک غنی توی وطلحن او دی بوی پکیلو کی مندود چاگا کیلی بلان دی باندی کیلی وی تیح با تیح بوی یعنی دمرا ڈکا بوی چی تنا با پکی نخ کار ترویخ پوری دا سر نوالا ترویخ پوری طولا کیلا دا وزل ممدود او دی بوی پا سورو کی ممدود او بود سورو کی او دی بوی پا اغوبو کی مسکو با چاگا با بہی دن کی وی وفاکیاتن کسیرتن او دی بوی پمیو کثیرت انده رو کې لا مقطوعات ولا ممنوع نه ختمي نه بتر منا کول کی ولا ممنوع فرش مرفوع ادی بوی فرشن په بسترو مرفوعاتن اوچت کړل شوی کی چې مکان اوچت راغی کی چې بستری وین ابم په اوچت ځای کی وی او فرشن په بسترو کې بوی مرفوعاتن اوچت کړل شو ان انشأناهن انشاء منګ دوی پیدا کړی دي دا خوري ان شاء ان په جدا قسم پیدا کول سره جدا قسم پیدا کول سي دي من غیر ولادت بغیر د ولادت نا فجعلناهن ابکارا منګ ګرځول دي دوی ابکارن پیغله پیک مال ته ابکار وی لیکي عربن اقرابا عربن عاشقان په خاوندانو باندې روح المانی دا معنی کړه هن العاشقان دی با عاشقانی وی پا خبول امزا خواندانو بانده اطرابن امزولی بوی دا دا تاریب نده خورو تویلی کیگی چیو بل سر پا خورو کلو بکی دا امزولی وی لی اصحاب اللمین تولی که انا انشعنا هننا دا منگا پیدا کری دا قهوری لی اصحاب اللمین دا پارا دا خی طرف والو چی چا دا با عمل ناما پا خلاص بانده ملاویگی سلط من الولین دا امق خبره ده سلط من الاولین دا جماعت کثیره دی من الاولین دا اولینونا و سلط من الاخرین او دا یوډویټا لدا من الاخرین من الاخرین دروستنو خلقونه اوس می پکې وضاحت او اصحاب الشمال ما اصحاب الشمال خاوندان د غسلاس ما اصحاب الشمال دا استفهام د تعجب د پاره دی سبد حال بوی اصحاب الشمال د خاوندان د غسلاس ربط می جوړې نه وي سابقا بیان اصحاب الیمین والمقربین وفيه بیان اصحاب الشمال وفيه بیان اصحاب الشمال فی سموم وهم دی بوی په گرم هواګانو کې سموم گرم هوا تویر کیږي الحر الشدید النافذ فی السموم اغا گرما اشتوی لکی چی دنکی دن کیوی دا انسان پا مساماتو کی فی سموم پا گرمو هواگانو کبی و حمیم او پا گرمو عبو کی بگی ماعن شدید الحرارت تفسیر کلمات القرآن نکلی دی ماعن شدید الحرارت وزویل من یحموم او دی بوی پسورو کی من یحموم دا تور لگی دخانن شدید السوار یحموم چاہتوی لکی دخان شدید و سواد اغا لگی تویری کی گی چی تک تور لگی وی دازویلی چی ور تویلی دیده تحکمن ور تویلی دی لا بارد نبا یخوی ولا کریم نبا نفور کون کی وی کریم ولا نافع نفور کون کی بنی وی ولا مریح ن اراحت اور راحت ور کون کی انہم کانو قبل ذالکا انہم یقنن سبب دا عذاب اللہ پاک ذکر کئی او دا اصحاب و شمال قبل ذالک دا دین اوڑان پی دنیا پا دنیا کے مطرفین عیش کون کی وکانو یسرون او دی با ہمیشوا لکو الالحنس العظیم پا گناہ الوی ابان الالحنس الالزم بالعظیم وکانو یقولون او دی با بی
اېدا متنا وکون نا ترابا آیا چې کله مونږ مړو شو وکون نا ترابا شو خوري په عظام او اډو کې ائنا لمبعوث نو آیا مونږ به دوباره را پورته کول کیږو او آبا ان الاولون او آیا پلاران زمونږ الاولون مخکینی دوی هم دوباره را پورته کول کیږي تو ورته ووایه ان الاولین والآخرین اولنی او رستنی لمجموعون دوی به را جمع کول کیږي للحساب والجزاء الى ميقات يوم معلوم دا الى پمانا دا لام سر لميقات يوم معلوم لوقت يوم معلوم دی برا جمع کول کیږي د پار د وخت د اورزي معلومه دی به جمع کول کیږي وخت د اورزي معلومه تاسو ما انکم بیا یقینا تاسو ايها الضالون المكذبون اي گمراهان انکار کوونکو لآکلون من شجر من زقوم خلون کی بیئے من شجرت دعونو من زقوم و دزقومنا فمالعون منها البطون دکوون کی بویدوی منها ددق زقومنا البطون خیٹو لرا فشاربون بیا بسکون کیوی علیه فدق زقوم ما اکول باندے علیه داغی دا پاسا دا چا دا پاسا داکم زقومی چا خوڑلی دے علیه الزقوم المأکول من الحمیمی دا گرمو ابونا فشاربون دی بسکون کیوی شربل ہیم پشان دسکلو دتی کی اوخ پشان دسکلو دتی کی اوخ اوخ الہیم چا تو ویلی کی الابل العطواش اشد العطوش الابل العطواش اغا اوخ تو ویلی کی جاغت تگی وی اشد العطش پسخت تگی کی دو سرا حازا نزلهم اللہ پاک تحکمن وی دا دوی مل مستیاد یوم الدین پورس دا قیامت نحن خلقناکم مونگا دوی پیدا کری دی دا عدمنا مونگا تاسو پیدا کری دا عدمنا فلولا تصدقون نوالی تاسو تصدق نکوی بی توحید والبعث افر ایتم آیا مال خبر را کے ما اغا نطفا او شوڑا تم نون چی تاسو سسوے اانتم تخلقونه اانتم تخلقونه آیا تاسو تخلقونه شکل جوڑوے دا دقا نطفینا شکل جوڑوے یا دسی وے آیا تاسو پیدا کوے دا اغین بشر ام نحن الخالقون یا مونگ پیدا کونگیو نحن قدرنا بینکم الموت مونگ مقرر کردے فمیز دستاسو کی الموت مر لرا وما نحن بمسبوقین نیو مونگا بمسبوقین بعاجزین عاجز کرلشی ونیو علاب تولک عن علاب مانا دا عن سردے مونگنیو آجز کرلشی ونیو عند دین ان نبدل امسالکم چھے مونگ پا بدل کی پیدا کرو امسالکم امسال دستاسو نور خلق پشان دستاسو مونگ پا بدل کی علا ان نبدل پا بدل کی پیدا کرو امسالکم نور خلق پشان دستاسو وننشئکم او چھے پیدا کرو تاسو لرا پیما پا اغسورتون کی لا تعلمون چھے تاسو تپاغی باندے علم نشتدے اللہ پدے قادر میا چرا پاسی او شکل دے لکد خنزیر ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون ولقد علمتم مننشئكم امم پیدا کړ تاسو لربي امامانه می سوکړه فاغه سورتونه کې لا تعلمون ولقد علمتم خاما فتقسر علمتم تاسو پیجندل دي النشأة الأولى پیدا کول په اول ځل په اول ځل باندې ته د اقرار کې جز الله پیدا کړې ما فلولا تذكرون ولنسيت قبله افرئتم ما خبر راکه ما آغا تخم تحرسون چی تاسو ایک کرے انتم تزرعون ہو آیا تاسو زرغنوی دقا تخم لرا ام نحن الزارعون یا مونگا زرغنون کیو لو نشاوکو مونگا وقوارو لجعلنا ہو نو بگرزو دقا فصل حطو آمن ریزا ریزا فضلتم نو بگرزی تاسو تفکهون تعجبون چی تاسو بتعجب کوے و تقولون تاسو بوے انا لمغرمون مونگا تاوانی کلشو بل تقولون بل کتاسو بوائے نحن محرومونا منگا محروم کلل شیو افر این تم مال خبر را کے الماء الذي اغوب تشربون جتاسو اس کے انتم انزلتموہو آیتاسو ورویدی لرا من المزن دسپینی اوریزینا السحاب المدوی اغا اوریزا چی غسپینوی پڑک کئی ام نحن المنزلون یا منگا نازلون کیو لو نشاوکو منگا اغوارو جعلناه من باوگردو د قوبو او جاجن تروي فلولا تشكرون نو ولتا سو شکر نادا کوي افر ايتم مال خبر راکه النار التي تورون
اغه اور تورون چتا سے بلوی تو قیدون چتا سے بلوی انتم انشاتم شجرتها انتم ایتاسو انشاتم پیدا کړی تاسو شجرتها اون داغه د اور شجرتها انتم ایتاسو پیدا کړی دا شجرتها اون داغه اور ام نحن المنشئون یا مونږ یو المنشئون پیدا کوونکې نحن جعلناها تذکرۃ مونږ پیدا کړی دی ها زمیر اور تراجه دی نار تذکرتن یاداش لنار جهنم دا یاداش تی دا پار دا اور دا جهنم و متاعن او نفدا للمقوین دا پار دا مسافرو للمقوین دا پار دا مسافرو مسافر دی پلا ربان دی روان دی او لار تک طور تیار دی او دا شلان ٹو لگئی او آغی کی جگم دی اللہ پاک اخپل غڑوالی کی خود بھی روان یا غبلی کی بس دی تلارا معلومی نو متا ان دان فدا للمقوین للمسافرین تبار دا مسافرینو فسبح باسم ربک العظیم پس پاکے سر ذکر کوا نم درب خپل العظیم چغلوی دی سابقا ذکر النقم والنعم وفیه بیان نعمت العظیمہ وہی القرآن چاہا قرآن کریم دی فلا اقسم بمواقع النجوم لا زائد بها قسم خرمزه بمواقع النجوم فزينو دقر زيدلو دستورو وإنه لقسم لو تعلمون عظيم وإنه أيقنا دا قسم دا قسم الله پاک وی جزو خرمایا لقسم عظيم دا الوی قسم دلو تعلمون کچر تاسو خوئے إنه يقنا دا المطلوب عليكم جدال استلقی پتاسو باندی لقرآن کریم دا قرآن دی کریم عزتمن فی کتاب مکنون دا فی کتاب دا قرآن کریم دی فی کتاب ساتل شوی دی پلوح محفوظ کے فی کتاب دا دی فی کتاب پلوح محفوظ کے مکنون پٹ ساتل شوی دی یو مانا یا محفوظ ساتل شوی دی من تبدیل و تغییرنا لا یمسه الا المطهرون دا یا صفت دی دی کتاب دا لوح محفوظ دی دا محفوظ ساتل شوی دی لا یمسه نشی مسکل دی لوح محفوظ لرا الا المطهرون مگر پاک خلق مراد دا پاک خلق نا پرشتی دی او یا دا لمی لا یمسه چی دی دا قرآن کریم صفت دی دا جلستلکی کی پتا سبانی دا قرآن دی عزت من لا یمسه نشی مسکول دی قرآن کریم لرا الا المطهرون مگر پاک خلق بے صرف مسکی یعنی چکم انسان پچار اندام کی بھی پتوہارت کی حضرت عمر سے وللاس اڑکانا تو خور ولور نکڑیا ادا آیت ورتوی لا یمسوہو الا المطهرون تنزیل من رب العالمین نازل دل تدی شویدی لجانب در رب العالمین نا اپا بحاظ الحدیث و آیا پدا سے کلام باندے انتم تاسوی مدہنون سستی کون کی دویا معنو لکے آیا یہ تاسو مدہنون معمولی گڑھوں کی دے قرآن کریم لرا دا سی کلام تاسو معمولی گڑھے و تجعلون رزقکم انکم تکذبون او گرزولی دے تاسو رزقکم خپل خوراک انکم تکذبون خوراکم دا گرزولی دے چبس تاسو تکذیب کوے مسئلہ باندے پیش ہو کنا منگویو کنا الک تا خو بس خپل خوراک وسکا کوم دا یو خبره ګرځولې مانس لک نور سو وای الله پاک حق شان خبره نازل کړي وتجعلون رزقکم تاسو ګرځولې د خپل خوراک دا چې بس صرف تکذیب کوي قادم مانو لیکه تفسیر رشد القرآن به کې دې مزاحت کړي وي وتجعلون رزقکم تاسو ګرځولې د نصیبکم خپل برخه د قران کریم کې خپل برخه دا ګرځولې چې تاسو تکذیب کوي خلق پی ایمان روڑی ہدایت تے حاصل ہے اتا سو تخبل برا خدا آغشت دا چتا سو تکذیب کبھی فلولا اذا بلغت الحلقوم پس ولی نوا فلولا ترجعونها لان در آروان دیا پس ولی ندا اذا بلغت الحلقوم کل چرو رسید الروح روح الحلقوم دے مریتا مرکنتا و انتم ہی نیزن اتا سو ہی نیزن پدق وقت کی تنظرون الیه گوریا ورتا غرب غروبی خیجی سیخ کتا برکی گی ساتھ نروانا دا تاسو ورته ګوره
ونحن اقرب الیہ منکم من دیر نزدیو دی میت تمین کم دستا سنا ولکن لا تبصرون ولکن لا تعلمون ذلك خطاسو زمون پا دی نزدیکت باندی پوئے گئنا یا ولکن لا تبصرون ستاسو بصیرت نشتد فلولا ان کنتم غیر مدینین پس ولی ندا ان کنتم تغیر مدینین کچر تاسو غیر مدینین غیر قابو کرلشی ویے غیر قابو کرلشی ویے سمطلب لکا انیے ما تحت تا حکم دا اللہ اللہ پاک ورد فرمائی کتاسو زمان تاکو حکم لاندی نیے نوالولا ترجعونها نوالی نشے واپس کولی دی روح لرا ان کنتم غیر مدینین مانا میں سکڑے کچر یہ تاسو غیر مدینین غیر قابو کرلشی ویے یو مانا او غیر قابو کرلے شیئے اس مطلب ہم بیان کا لکا کنیے ما تحت تا حکم دا اللہ پاک او دے مانو لکے غیر مدینین غیر مجزیین کچریے نیے تاسو مجزیین چی تاسو ایمون لبا بدلن را کہو لکی کماز عام تم سنگا چی تاسو گمان کوئے نفالو لا ترجعونہا نوالی نشے واپس کولی دا قروح ان کندم صادقین کچریے تاسو رشتونی فی ماز عام تم فقبل گمان کی فَأَمَّا ان کان من المقربین پس کچرے ان کان د غوی دا ان کان کچریوی د قم متوفا د میت اومڑے من المقربین د مقربیننا د نزدیک ل شونا اللہ تا فروح فله راحه ن د د پار براحت وی و ریحان او د د پار با عمد رزق وی و جنت نعیم او جنت د نعمتونو و اما ان کان من اصحاب الیمین او کچریوی د قمڑے د متوفا من اصحاب اليمين دخواندان ودخيل اخوالونا فسلام فيقال له نوبوي لشدتا سلام سلامتيا لكستا دبار اي مڑیا لكستا دبار اي مڑیا لانك من اصحاب اليمين زكجت من اصحاب اليمين دخواندان ودخيل اخوالنه واما ان كان من المكذبين الضالين پس او کچری دیوی من المکذبین دا انکار کون کنا ادوالین دا گمراہانونا فنزلن فلہو نزلن دا دا پارا مل مستیادا من حمیم دا گرمو بونا و تسلیت جہیم او دنکی دل دی دا دے انسان دو زختا ان حازا یقینن دا کتاب چدے لہو حق الیقین دا حق دے و یقینی دے فسب بہ بسم ربک العظیم پس پاکی ویا دا نم دا رب خپل العظیم چا غلوے دے دا خپل رب نم چا اخلے نخکل طریقے سرے اخلا بسم اللہ الرحمن الرحیم.